Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Welcome everyone. To all viewers, the students, the parents, of sumra zamun katun ki di hagwi ta zo khusham di duaim. The class 5 general science book de nan zata usto yo dua khabari additional kom. Yo ziyati dua dri khabari di da zata usto ra shari kom. Haga da di. Zama to all kam viewers di zamun kam audience chidi sok chimonga guri auri aga tolo ta yo request te che taso takam video raishi ha ga video taso koshish kai download kawai yema zaka che taso kala da video online pe youtube bandi ugori no padagi bandi youtube wala be mungta da di profit ra kai yani mungta da di salary mungta doi ra kai دا خبرې دومره واضحه تور باندې سوک نه کوي بهر حال زتا سره زکه شریکوم چې تاسو زمونږ سره مینه ساتي او مونږ ستاسو د دې مینې د قبل ستاسو سره خپل مهنت او د خپل د زړه لګن د کتابونو سره مینه د کی پی کی د طلباو سره د زړه هغه مینه محبت شریکو د علم په شکل کې نو چونکی د دنیا د یو اصول دی دغه یو مفاد د انکم چونکی تاسو نه مونږ ناخلو نه تاسو ته مونږ چرته ویلی دی چیرې تاسو مونږ ته پکیج کوي اټسیکټرا اټسیکټرا بهرحال زمونږ دا تمې د چانه هم نشته دی خو لکه مین خبره دا ده چې تاسو کومه ویډیو ډاونلوډ کوئ نو ډاونلوډ باندې مونږ ته بیا فایده داسې نه میلاویږي د سیلری په شکل کې نو که تاسو دغه ویډیو آنلاین په یوټیوب باندې وګورئ نو ستاسو اسې هم کتل وی او تاسو بس دکړه هم کوي او زمونږ مینوالې مونږ سره یې مونږ ستاسو د پاره لګیا یو او دغه ویډیوز جوړو نو ستاسو په آنلاین په کتو باندې با فل ویډیو کتو باندې لایک او کمنټ کولو باندې به مونږ ته هم فایده را رسی اوس خو ستاسو ده که مونږ ته فایده را رسول غواړئ که نه نه غواړئ هغه ستاسو په لاس کې دي مونږ ته مونږ چاته په زوره نه وایو نه داسې منت درته کوو باقي اختیار ستاسو لاس کې دی خو دغه زما یو ریکوست دی زما یو تاسو ته وینا وه ما تاسو ته وکړله که چیرې دغه ویډیو تاسو آنلاین وګورئ نو دې ستاسو سره سره به مونږ ته هم فایده میلاویږي ٹھیک شو او دویمه خبره دار لکه تر اوسه پورې ما څومره ویډیوز جوړې کړې ما چاته دا نه دي ویلي چې یاره لایک وکړئ کمنټ وکړئ او دا وکړئ او دا وکړئ خیال هم دی خو چونکې دنیا د مفادو یو ځای دی په دې کې خامخا د انسان او د لایف سره تړلې چې کوم ضروریات دي کومې خبرې اترې دي هغه هم وي او دا یو قسم انسان دپاره یو د فیول د تیلو کار کوي یوې ګاډي کې چې تیل اچي نو مزل کوي که نه نو په دغه وجه باندې تاسو ټولو ویورز ته دا یو خاص وړاندې کوو چې مهرباني وکړئ چې تاسو څومره ویډیوز ګورئ دا تاسو آنلاین ګورئ خیر دا ډاونلوډ کوئ هم خو یو ځل آنلاین وګورئ او هغې باندې لایک کمنټ وغیره تاسو وکړئ مونږ نه څه کوېسچن یا غم وکړئ او ویډیو پوره وکتلی شي نو په دغه وجه باندې مونږ ته فایده بیا میلاویږي ٹھیک ده نو مونږکې به دا طاقت وي چې تاسو ته پوره بوکس وړاندې کوو او څومره زما وس کې وي څومره زه کولی شم هغه تاسو ته مخکې کوم خیال هم دی نو دغه تاسو سره ما یو خبره شریکه کړه امید ساتمه تاسو به د دې خبرې نه غلط مطلب نه اخلی او زمونږ چې کوم هغه ترتیب روان دی د هغې کې به انشاءالله مونږ پرمختګ کوو بهرحال بعضی کې چې د نټورک مسایل وي بعضی کې نور مسایل وي نو هغه هم شته دی څومره پورې چې پاسیبل وي نو تاسو مونږ سره دغه مرسته کولی شي ټیک شو نن مونږ سره دی چپټر نمبر 6 لایټ اینڈ ساؤنڈ لایټ روشنی اور ساؤنڈ آواز یعنی آواز اور روشنی آواز او رڼا یاد ساتی دی چپټر کې مونږه د رڼا باره کې رڼا کم ځینې میلاویږي رڼا په څو قسمه ده د رڼا په بنیاد باندې څو قسمه سیزونه الله په دنیا کې پیدا کړي یعنی څوک خپله رڼا ورکوي څوک د بل رڼا اخلي صحیح ده که نه بعضې داسې آبجکټس الله پیدا کړي چې د چا نه رڼا پاس کیږي لکه شیشه پلاسټک وغیره بعضو نه نه پاس کیږي بعضو نه لږه رڼا پاس کیږي ټیک ده دا ټول سیزونه به انشاءالله دې چپټر کې مونږ تاسو سره شریکوو بل ساؤنډ آواز څو قسمه آوازونه دي
پلیزنت دی خوشگوار دی ان پلیزنت دی ناخوشگوار آوازونه دی ولی پیدا کیږي دا غي نقصانات ماحول باندې سړي دا ټول خبره و ان شاء الله تاسو مونږه کو خادل تا ګوره یو خبره لیکلی why is the moonlight not hot like the sunlight چاند کی روشنی سورج کی روشنی کی طرح گرم کیوں نہیں ہوتی د سپوږمۍ چې کومه رڼا ده وایي دا د نور په شان ګرمه ولې نه وي یاد وساتئ په نور کې په هر سیکنډ کې 600 میلیون هیلیم چې کوم دی سوری هایډروجن دا کنورټ کیږي څه ته هیلیم ته دا ګیسونه دي بچې ښه په هر سیکنډ کې دومره ریئکشن پکې کیږي چې دا 600 میلیون هایډروجن دا کنورټ کیږي هیلیم ته خو چونکې دا نور زموږ نه انتهایی لرې دی د دې ستاسو دغه معلوم دی فاصله معلومه ده خو چونکې دې وخت کې ستاسو هغې ته ضرورت نشته دی نو بس موږ یې نه وایو د ځمکې نه دا نور څومره فاصله کې ده لکه دا ځمکه ده ټیک ده نو د دې فاصلې زیاتې فاصلې په وجه باندې د دې نور کې چې څومره دماکي کیږي په دې دا تاسو چې کوم سپو دغه ښکاري دا سن ښکاري نور ښکاري دغه ورته موږ وایو نو دا دماکي موږ نه اورو یو خو منځ کې ویکیوم دی خلا ده خلا او اواز کې دا کار دی چې خلا کې اواز نه پاس کیږي نو د ځمکې او د نور په منځ کې چې کومره فاصله ده دې منځ کې خلا هم ده وریځې دي ه ټیک ده که نه مختلف ګیسونه دي او خلا هم شته دی خلا په وجه باندې دا درز دروز او دا دماکې موږ نه اورو ټیک ده نو په دغه وجه باندې په نور کې دا رڼا د نور ځکه ډېره تیزه ده چې نور خپل رڼا جوړوي دې کې دا هایډروجن نه هیلیم جوړیږي او دا دماکي کیږي نو د دې طاقت او قوت ډېر زیات دی د دې رڼا ګرمایش هم ډېر دی رڼا هم ډېره ده او د نور ولې د سپوږمۍ ولې دومره رڼا نشته ځکه چې سپوږمۍ خو یوه سیاره ده دې ته نیچرل سیټلایټ وایي سپوږمۍ ته خام دا موږ سره نیچرل سیټلایټ دی او د ورځې دا سپوږمۍ ګوره مثال دا ده بچیا ټیک شو دا انوار دی او دا موږ سره ځمکه دا دی ټیک شو دا سپوږمۍ دا ګوره د دې ځمکې نه تاوېږي نو د دې تاوېدو سره دا 29 دن کې تقریبا او 4 ګنټو کې دا یوه سپوږمۍ خپل ځای ته واپس راځي نو د دې پوجه میاشتې بدلیږي ټیک شو او دا ځمکه چې کوم ده دا د سنه تاویږي بچیا دا د نور نه تاویږي نو په یو کال کې دا خپل چکر پوره کوي نو کال بدلیږي او ورسره دا روټیشن هم کوي د سیم تاویږي نو شپه ورځم بدلیږي ټیک ده کنه نو روزانه په بنیاد باندې دا سپوږمۍ خو په دې ځای کې ولاړه وي خو دا نور چې کومه رڼا راځي نو دا سپوږمۍ په کوم طرف باندې چې نور لګي نو هغه طرف یې موږ ته ښکاري او په کوم طرف چې نور نه لګي نو هغه طرف موږ ته نه ښکاري دې خبرې ته هم خیال دی نو په دغه وجه باندې دا سپوږمۍ خپله رڼا نه جوړوي دا د نور رڼا حاصلوي او موږ ته یې ریفلیکټ کوي موږ طرف ته راتمبئ نو په دې وجه دا د خپله رڼا نه ده او دا موږ سره د شیشې په شان کار کوي لکه شیشې ده چې ته بیټري ونیسې نو اخوا بل طرف ته د بل سترګو ته رڼا ځي نو د دې دا رڼا په سپوږمۍ لګي او سپوږمۍ موږ طرف ته رالیږي د شپې چونکې دا خو دا خو د ورځې موږ دا ځمکه داسې تاو شي دا د نور نه په شا شي یا خبرې ته هم خیال دی که نه لکه موږ په دې ځای باندې پاکستان په دې ځای باندې دی ټیک ده نو کله چې دا داسې تاویږي نو دا د ورځې دې طرف ته پاکستان دی چې کله تاو شي نو شپې اړخ ته پاکستان دې اړخ ته راشي نو دې اړخ ته ورځ شي او دې اړخ ته شپه شي نو بیا موږ باندې د دې رڼا لګي د دې نه لګي دې خبرې ته هم خیال دی خبرې په ډېرې موږ وکړې بهر حال ډېرې خبرې هم پوکړي ښه هاو کین وی ریکګنایز هم کس طرح معلوم کر سکتے ہیں موږ څنګه معلومو پرسنز لوگ from their voices ان کی آوازوں سے without seeing them ان کو دیکھنے کے بغیر ہم دوسروں کی آوازیں کس طرح معلوم کر سکتے ہیں خلق منگ نے ویلی دلیو چھے آوازوں کے منگ تا پتہ لگی دا فلانے دے دا فلانے دا ہوں دا معشوم دے دا آغا دے دا دا دے دا رس پوجا دا دا آغا دا پچ او دا پچ دا آواز چکم پچ دے دا آغی کم فریکوینسی دا بچیا دا آغی پا وجہ ماندے منگ دا بل آواز پی جندیشو دوئی مخبرا یو آواز چھے منگ وارو دا آواز منگ مزغو تا لڑش زمون مزغه دی باندې سوچو کی او مزغو کی زمون دا خبره کی نه جدا आवाज د فلانی کس دی نو بیا چې کله مونږه आवाज اورو هغه یاداس زمون په مزغو کی وینو چې هغه میسج څنګه مزغو ته لړ شي مزغو ته پته لګي دا فلانی आवाज دی دوه وجه مرته ویلي وات ار د پلیزنت پلیزنت خوشگوار
چې کوم په غوږونو په مزغو باندې خلګي ان انپلیزنت ساوندز او ناخوشګوار اوازونه. خوشګوار او ناخوشګوار اوازونه کوم کوم دي؟ یاد ساتي اوس د ټرک اواز دی، د ټرالی اواز دی، هو د وریز د غرز غرز کوي، صحیح ده که نه؟ تندر دی، دا اوازونه بد لګي، شور ماشومان کوي. اوس مثال دی، یو نعت دی، یو حمد دی، یو تلاوت دی، یو ګانه بجانه ده، رباب ګیټار، د دې اواز له ښه لګي. ولې دا خوشګوار دی؟ د دې وایبریشن په یو خاص ترتیب سره کی نو دا اوازونه بیا موږ باندې ښه لګي. نو انشاءالله دغه ټولې خبرې به موږ تاسو سره شریکو دې چپټر کې. رازی دلته لیکلی چې د بیوټي آف دا فیسینیشن، د بیوټي اینڈ فیسینیشن آف اور یونیورس از بیکاز آف سن لایټ. بیوټي، خوبصورتی اینڈ فیسینیشن، دلکشی، حیرت انگیزی، پوه شوئ کنه؟ دل فریبی آف اور یونیورس، ہماری کائنات کا، از بیکاز آف سن لائٹ، یہ روشنی کی وجہ سے ہے، سورج کی روشنی کی وجہ سے ہے. زمنگ پر دنیا کے چسم ردا خواہش کاری، دا گلون و خواہش، دا بوٹو خواہش، دا عمارات و خواہش، دا ابو خواہش، دا سپرلو خواہش، دا باران خواہش، دا ہر سخائش بچی امنگ سر دا نور رنا پوجہ دے. چنور رنا ختم کی دا ہر سخائش بہ ختم شی، بوٹی بہ ختم شی، انسان بہ ختم شی، ہر یو سیز کلا بہ ختم شی، نہ بتا تسخاری نہ خن بد. نو یادو سات دا سمر خواہش چپ دنیا کی ردا نور رنا پوجے. اور ڈے اسٹارٹس ود دا رائزنگ آف دا سن، ہمارا دن شروع ہوتا ہے ود دا رائزنگ آف دا سن، سورج کے نکلنے کے ساتھ. زمنگ اورس چالو شی دا نور را خطو پو جبانے، ٹھیک شو؟ نور چروخی جی نس چالو شی، اورس چالو شی. وی کین سی آبجیکٹس اراؤنڈ اس، ہم اپنے ارد گرد چیزیں دیکھتے ہیں، منگ خپل سکتے ہیں، منگ خپل گر چا پیرا اراؤنڈ ارد گرد خپل یو سبل سے قتلی شو دا نور پوجا. ڈیو ٹو اٹس لائٹ، اس کی روشنی کی وجہ سے، ددی رنا پوجبانے منگ ارد گرد یو سبل سو قتل شو. سن اینڈ اسٹارز آر دا نیچرل سورسز آف لائٹ، سن سورج اور اسٹار ستارے آر دا نیچرل سورسز آف لائٹ، یہ قدرتی ذرائع ہے، وسائل ہے روشنی کے. یادو ساتا دا سن چکم دے او اسٹارز دیتا دا خپل رنا جوړی، خا دا سمر ستوری تا تخکاری کنا، دا د گیس او د ڈسٹ نه الله پاک جو کړی دی، او روزانه دا ستوری جوړیږي او روزانه روزانه ختمیږي، او دا به بلیک هول کې لړکیږي. دا خبر به ان شاء الله مخکې کلاسونو کې وایو. لکه د شپې چې کوم ستوری مونږ ته چمک چمک وي، دا یاد ساته د دې فاصله د نور نه لري، دا ډېر لري دي، کنه دا ډېر زیات غټ هم دي، دې کې به ملکی ویز دي او مختلف گروپونه دي د ستورو، دا ډېرې غټې خبرې دي. بهرحال هر هغه سیز چې هغه خپل رڼا جوړوي هغې ته به سټار وایي. نو دا سن هم بنیادی توګه باندې یو سټار دی، ښه. آل فارمز آف لایف آن ارتھ از ڈیو ٹو دا لائٹ آف دا سن، جتنے بھی اشکال ہے، جتنے بھی اقسام ہے زندگی کے اس زمین کے اوپر، وہ سورج کی روشنی کی وجہ سے ہے. یعنی پر دنیا کی جو سمرہ انسانان حیوانات بوٹی دی داد دی رنا پوجا جوندی دی. ہیو یو ایور تھاٹ وٹ وڈ ہیو بین دا سچویشن ود آؤٹ دا سن؟ ہیو یو ایور، آپ نے کبھی سوچا ہے دیٹ وٹ وڈ ہیو بین دا سچویشن، کیا صورتحال ہوگی؟ سچویشن صورتحال، ود آؤٹ دا سن، سورج کے بغیر اس دنیا میں کیا صورتحال ہوگی؟ آپ نے کبھی سوچا ہے؟ تاسو کله سوچ کرے جب دنیا کے بد نور نہ ہوئے، سو صورتحال بہو، سو چل بہو. نتھنگ انکلوڈنگ ہیومن بینگس، برڈس، اینیملز، ویجیٹیشن، فلاورز اینڈ فروٹس وڈ ہیو بین ایگزسٹڈ. نتھنگ، کوئی بھی چیز، انکلوڈنگ ہیومن، انسان اس میں شامل ہیں، بینگز، پرندے، جانور، فصل، پھول اینڈ فروٹس اور پھل وڈ ہیو بین ایگزسٹڈ، یہ ختم ہوئے، ہو چکے ہوتے. دا سیزون اب ٹول ختم شیو کا چتن ورنو خیال ہم دے. سم ٹائم الیکٹریسٹی سپلائی از ڈسرپٹیڈ ایٹ نائٹ، بعض اوقات رات کے وقت الیکٹریسٹی سپلائی، بجلی سپلائی مہیا از ڈسرپٹیڈ کٹ جاتی ہے ایٹ نائٹ، کلے دش پی ہوئی چھ لیٹ کٹ شی بجلی لاڑے سے چل کی. دا ڈارکنس اسپریڈز اوور آل دا تھنگس، تاریکی اسپریڈز چھا جاتی ہے اوور آل دا تھنگس، تمام چیزوں پر، ہر صبح نے تیار رو گڑی.
وی دین یوز آرٹیفیشل سورسز آف لائٹ، پھر ہم مصنوعی آرٹیفیشل سورسز مصنوعی ذرائع استعمال کرتے ہیں روشنی کے، بیا منگا دو روشنی مصنوعی سیزون استعمال ہو، موبائل ٹارچ استعمال ہو، شمع لاٹین وغیرہ وغیرہ استعمال ہو، ڈی سی بلپن استعمال ہو. کین یو نیم سم آف سچ سورسز آف لائٹ، آپ ان میں سے چند نام بتا سکتے ہیں تاسو اس نمونے ویلے جی ماتا استو لاٹین شو، شمع شولا، موبائل لیٹ شولو، بیٹری شولا، دا مختلف سیزون بیا منگ استعمال ہو. ڈو یو نو کہ آپ جانتے ہیں لائٹ از اے فارم آف انرجی، روشنی ایک شکل ہے انرجی، طاقت اور قوت کی. انرجی سے تو ہی بچیا ابلٹی ٹو ڈو ورک از کال انرجی. وی دا روشنی نہ دا، دا یو انرجی دا، انرجی چی یو کار کولو صلاحیت تا انرجی ویلے شی. نو یادو ساتا دا روشنی پوجا منگ تا رانا ملاوی گی، منگ تا حرارت ملاوی گی، زمان بوٹو کی میوی پخی گی، زمان فروٹ پخی گی، اگا منگ خرونو دا انرجی شوا کنشوا. دا دی پوجا بانی گورا منگ سولر لگولی منگ تی بجلی اخلو نو انرجی شوا کنشوا. دا دی پوجا بانی ٹربائن مختلف دا چلی گی، مشینان چلی گی، نو انرجی طاقت دے کنا نور سا شے دے. اور قرآن مجید کے اللہ فرمائی مفہوم دا سی دے چی دا نور رنا ماتا اس دا پارا ذریعہ دا خوراک او دا گرمائش جوڑا کرے دا. The plants prepare their food using sunlight. پودے خوراک تیار کرنے کے لیے روشنی استعمال کرتے ہیں، سورج کی روشنی استعمال کرتے ہیں. Interesting information، دلچسپ معلومات. Speed of light is fastest in this universe. اس کائنات میں سب سے تیز رفتار کس چیز کی ہے؟ وہ روشنی کی ہے. Light travels 300,000 kilometers in 1 second in air or vacuum. د نور رڼا نه د په دنیا کې ټولو کې تیز ترین سپیډ دی، د نظر نم تیز 300,000 کلومیټر یو سیکنډ کې دی رفتار دی. ښه ګوره زمونږ گاڑی چې کله رواني په موټر وے باندې نو زیات نه زیات 120-140 سپیډ کې رواني، او دا 300,000 کلومیټر په یو سیکنډ کې دومره تیز سپیډ د نور د رڼا دی. ښه یادو ساتھی دا ہوا نم پاس کی گی، خلا نم پاس کی گی، ہر سنہ دا رنہ اللہ پاس کی او زمک زمکی ترہ رسی او دا دینا مختلف خوراکونا تیاری گی. ٹھیک دکھا نا. پوائنٹ ٹو پانڈر، پانڈر غور کرنا. دا مون از ناٹ اے نیچرل سورس آف لائٹ، چاند یہ قدرتی ذریعہ نہیں ہے روشنی کا. وائی اٹ لکس برائٹ، پھر یہ کیوں روشن دکھائی دیتی ہے؟ دا ولی بھی امنگ ترہ دغخکاری رڼا اخکاری دا سپوږمۍ، ځکه چې دا د انور رڼا اخلي او موږ ته رادی کوي لکه د شیشې په شان. سم لایټ سورسز آر گیون بلو ټیک د نیچرل سورسز، قدرتي سورسز څه دي؟ سن، سټارز، تھنډر سټارم. دا جگنو دی شپې چې کله پکې هغه رڼا کیږي، دا دوا نیچرل نه دی، دا آرٹیفیشیل دی، دا مصنوعی دی، بلکہ دا رناگانی دا قدرتی دی. ٹھیک شو. نو دا لائٹ چکم دے دا فاسٹسٹ دے. ہاں یادو ساتھی کل چی بارانی تاسو دیتا سوچو کئی او پلک پلکو شی دا غین آباد با خام خا آواز رازی، غرز غرز برازی. ولی دا کل چی دا وریز خپلو کی ٹکراو شی کنن دا آوازم پیدا کئی و رنا بجلی ہم پیدا کئی. نو د دې بجلی سپیډ، سوری، د دې رڼا سپیډ ډیر زیات دی. نو دا اول ځمکه ته راشي، اواز ورپسې غرز غرز وروسته راشي. نو په دغه وجه باندې دا اواز او دا رڼا په یو ځای پیدا کیږي. خو چونکې د رڼا سپیډ ډیر دی نو دا ځمکې ته زر راورسي، او هغه اواز ورپسې د وریځو هغه ورپسې وروسته راورسي. تاسو کله باران کې وریځ کې سوچو کوئ بچې پته به درته ولګېږي. ټیک ده. بهرحال ویډیو لینتی کیږي، انشاءالله بله ویډیو کې تاسو ته موږ بیا د دې لومینس نان لومینس آبجیکټس، ٹرانسپیرنٹ ٹو پیک اینڈ ٹرانسلوسنٹ آبجیکٹس، د دې باره کې تاسو ته به خبرې وړاندې کوو. موږ سره اوسئ، خاد آباد و بریالي اوسئ. الله حافظ.